facendo che loro potessero produrre la prima volta la produzione per la nostra giustizia, ma non salvo il nome a cui c'è la cui comanda a cui ci poi stavo là lì. Каждый Казахстан по маркетке казак афан он дартун тарсарашу. Че афан сунаткарану афангавалу пылту лидата в масуалат пыки нандарета урандикан. Даде нандартун по пайке да двару хивадуну да сунаткарану афангавалу тарман да милонуну да алуру по азыш талануна ласликсон. چې د دواړو هیوادونو د سوداګرۍ یا د صنعت د پرمختګ په برخه کې یو مهم ګام د دواړو هیوادونو د ګډو اقتصادي او سوداګریزو اړیکو د لا پراختیا په موخه نن ورځ د قزاقستان هیواد د لومړي وزیر مرستیال په مشرۍ حکومتي او خصوصي سکتور استازو په ګډون لوړ رتبه پلاوي په کابل کې د افغان قزاق د دوهم نړیوال نندارتون د پرانیستې شاهد دي. په نندارتون کې یې له ګډون څخه مننه کوو. د داسې نندارتونونو موخه د دواړو هیوادونو تولیدات او محصولات یو بل ته معرفي کول دي او په پایله کې یې کیفیت او کمیت ته هم توجه وراوړي. د دوو نندارتونونو له لارې به د دواړو هیوادونو صنعتکاران او سوداګر وکولی شي چې د بېلابېلو تولیداتو او محصولاتو په برخه کې تړونونه وکړي او د یو بل له تجربو ګټه پورته کړي. دا چاره به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچې زیاتېدو او صنعت برخې د پرمختګ په برخه کې مهم رول ترسره کړي.
لکه درمونو هیوادوالو غواړم چې په دې نندارتون کې نندارې ته د وړاندې شوي افغاني توکو تر څنګ قزاقي توکي هم واخلي. باید ووایم چې موږ پرون د قزاقستان له ښاغلي هیئت سره ډېر ښه ګټور مجلس درلود او پر برقي حکومتولۍ ولس ته د ښه معیاري او اسانه خدماتو وړاندې کولو او نورو بېلابېلو اقتصادي، تجارتي، ترانزیتي او ترانسپورتي مسایلو بحث مو وکړ چې له جملې یې یو مهم د ترکمنستان او افغانستان له لارې له قزاقستان څخه پاکستان ته د اوسپنې پټلۍ د شبکې غځولو موضوع وه. اسلامي امارات د سیمه ییز اقتصاد دې پروژې ته د اهمیت په سترګه ګوري او هر ډول ملاتړ ته یې چمتو دی. داسې او نورو سترو اقتصادي پروژو ته په افغانستان کې اوس تر بل هر وخت ښه بستر مساعد دی او د پانګونې نور ګڼ فرصتونه رامنځته شوي دي. په افغانستان کې کورني او بهرني پانګونې ته د زمینې په برابرولو سره نه یوازې افغانان بلکې بهرنیان هم دلته پانګونه کولی شي، چې ښه بېلګه یې د کانونو د تیلو استخراج، صنعتي پارکونو، برېښنا تولید او نورو سکتورونو کې له افغان پانګوالو سره د آسیایي او اروپایي هیوادونو د پانګوالو ګډه سرمایه‌ګذاري ده. د برېښنا، کانونو، زراعت، ترانسپورت، زیربناوو، مخابراتو، ټکنالوژي او روغتیا تر څنګ په ګڼو نورو سکتورونو کې پانګونه د دې هیواد اړتیا ده او موږ په دې برخه کې د کورنیو پانګوالو تر څنګ بهرنیو پانګوالو ته هم د پانګونې زمینه برابره کړې ده، چې ښه بېلګه یې د روان یو زرو څلور سوه درېم مریض کال په همه میاشت کې د 16 میلیارد افغانیو په ارزښت د نوو زیربنایي پروژو پرانیسته وه، چې په پایله کې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. په پای کې یو ځل بیا له ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو، خصوصا له افغان قزاق پانګوالو څخه غواړم چې په افغانستان کې د پانګونې په برخه کې له شته فرصتونو ګټه پورته کړي. اسلامي امارات د کورنیو او بهرنیو پانګوالو لپاره ټولې اړینې اسانتیاوې برابروي او بشپړ ملاتړ یې کوي. قابل ذکر است کې باورګزاري برنامه های متذکره و حسن نیت دو جانبه حجم تجارت بین دو کشور به طور چشمگیر افزایش یافته است. با ویژه شاهد افزایش قابل توجه در حجم صادرات و تنوع محصولات صادراتی هستیم. همچنان تعامل سیاسی و اجتماعی، روابط بانکی، ارتباط تجاری، سکتور خصوصی هر دو کشور نیز توسعه یافته است. امید است برگزاری این برنامه ها نیز پر دستاورد و منجر به همکاری های بیشتر در عرصه های مختلف میان هر دو کشور گردد. حضار گرامی، با استفاده از فرصت یک بار دیگر می خواهم اعلام نمایم که سیاست خارجی امارت اسلامی افغانستان یک سیاست مستقل، متوازن و اقتصاد محور است که استوار به همگرایی منطقوی و همکاری های اقتصادی بوده و تمام ادارات افغانستان در راستای رسیدن به این هدف تلاش متداوم می نماید. امارات اسلامی افغانستان به منظور توسعه تجارت، ترانزیت و سرمایه گذاری زمینه مناسبی را خصوصاً در سکتور صنعت، ترانسپورت، انرژی، زراعت و معدن
با پیشکش امتیازات بی‌نظیر در منطقه فراهم نموده است و از تمام شرکای افغانستان دعوت می‌نماییم تا از فرصت‌های موجوده استفاده بهینه و خوب نمایند. مردم افغانستان همواره امید تبدیل شدن این کشور را به نقطه وصل منطقه داشتند، اما این رویاها همیشه در حد شعار باقی مانده است. اما امارت اسلامی افغانستان مصمم است تا مانند سایر خواستهای مردم، چون امنیت، حکومت داری عاری از فساد، تأمین عدالت و نظام اسلامی، این رویا را نیز به حقیقت مبدل نماید. قرار است جلسه سه جانبه بین کشورهای افغانستان، ترکمنستان، قزاقستان به منظور تحکیم و توسعه همکاری های تجارتی، ترانزیتی و سرمایه گذاری مشترک برگزار گردد. ما از مهمانان گرانقدر در این برنامه آقای محترم محمد خان چاکیوف، معاون کابینه دولت ترکمنستان، جهت تشریف آوری به کابل و اراده محکمشان در خصوص اتصال منطقه ابراز تشکر و قدردانی می نمایم. امیدوارم در این برنامه ها به یک نتیجه تاریخی به نفع هر سه کشور و منطقه دست یابیم. و در اخیر یک بار دیگر از حضور گرم و پرشور شما در این برنامه ها تشکری نموده و برای تاجران محترم هر دو کشور موفقیت های مزید آرزو می نمایم و امیدوارم که در نشست تجارتی دو جانبه که بعد از ختم این برنامه و افتتاح نمایشگاه افغان قزاق ترتیب گردیده فعالانه سهم بگیرند. از هموطنان عزیز می خواهم تا از تولیدات و محصولات قزاقستان استفاده و حمایت نمایند. قسمی که از محصولات و تولیدات افغانستان در قزاقستان حمایت شد، از همه سکتور خصوصی، از همه حضار محترم و مسئولین، ما با برادری و جدیت خواهش میکنیم که از نمایشم حمایت کنند، از برنامه های بی تو بی حمایت کنند و از کنفرانس ما حمایت کنند. الحمدلله به سطح جهان، به سطح منطقه و به سطح تمام کشورهای پیشرفته برنامه ریزی شده و امیدوار هستم که انشاءالله استفاده خوبی از این فرصت و از این نمایش ما همگی ما و شما داشته باشیم. افغانستان دا اسلامی مراد دا صنعت او دا تجارت دا وزاره دا دغ افتکار څخه چې دوی په افغانستان کې دا قزاق او دا افغانستان دا عنوان لاندې نندرتون جوړ کړی دی چې په دې کې زمونږ افغاني تاجران، صنعتکاران او د قزاق صنعت تجارت ګډون پکې لري. د دوی د دغې ابتکار څخه مننه او شکریا ادا کوو او مونږ په ټولو خپلو داخلي افغانانو او په خارجي سرمایه ګذارانو باندې غږ کوو چې په افغانستان کې د سرمایه ګذارۍ دپاره ښه زمینه برابره ده. په ټول افغانستان کې الحمدلله سراسري امنیت موجود دی. رادشی د افغانستان په بیا بدولو کې د موږ سره مرسته وکوي، سرمایه ګذاري دلته وکوي. موږ د افغانستان د اسلامي امارت لخوا په سیاسي معاونیت لخوا نه دوی دپاره زموږ سیاسي تعاون او مرسته به انشاءالله حاصله وي. په آخر کې یو ځل بیا د ټولو راغلو میلمنو د راتلونو څخه او دلته د ګډون څخه مننه او شکریا ادا کوو و آخر دعوان ان پلیژر تو بی هیر ویف یو and attend this business forum and exhibition. Since September 2021, UNAMA has reported on Afghanistan's economic opportunities and challenges. We have consistently argued
that economic recovery must be a priority for the benefit of the Afghan people and as an entry point to improve relations with Afghanistan and the world. Trade relations and the private sector play a key role in providing sustainable economic opportunities. They are respectively a factor, an actor of stability. The Afghan private sector have shown incredible resilience in challenging circumstances over the last 2 years. Many such challenges persist, including in terms of visas, banking, access to foreign market, and low domestic demands. We, in the United Nations, continue to advocate that they must be supported to fulfill their potential as a key driver of sustainable and inclusive growth and as a leading force for economic stabilization and recovery. I want to welcome officials from Kazakhstan and Turkmenistan. Central Asia plays a key role in Afghanistan's regional and international connectivity and it is economic development. I welcome inauguration of the joint Kazakh-Afghan Chamber of Commerce 2 weeks ago, which will create more opportunities for Afghan communities. I hope these opportunities expand in particular to the agricultural sector. Agriculture provides direct or indirect livelihoods to an estimated 80% of the Afghan population, including some of its most vulnerable segments. Events such as today's business forum are important economically, socially, politically, as Afghanistan has still to fulfill its potential as a regional crossroad. I hope to see more such opportunities in the future. Strengthen their access to foreign markets and business relations and foreign companies. The number of Afghan business women has reportedly increased fourfold over the last few years, including more than 9,000 business women currently registered. More, however, must be done by all stakeholders to ensure that these women can access opportunities and fully contribute to a more prosperous future for their families, communities, and country. I'll be primarily today in listening mode to better understand the opportunities and challenges and to reflect your perspectives and messages as well as the realities on the ground to the international community in my interactions. I thank organizers of this event for their work. I wish success to all participants of this business forum and look forward to our discussions this morning.